تاسو مخکینی رئیس جمهور محترم اشرف غنی صاحب دغه یو کس شیر شوی دی پر رسنیو کې ډېر د بیوسۍ په حالاتو کې ناست دی او دغه کس ډېر افغانان خفه کړي دي او افغانان وایي چې یاره ولې اشرف غني صاحب په داسې خفګان کې ناست دی سپین ږیری شوی سپین ږیری خو ډېر ویډیوګانې کوي او ډېر دغه کس په رسنیو کې اوړي راوړي افغانان وروڼو یو خبره یاد ساتئ و چې یوه سترګه دې ووځي په بله سترګه لاس کېږده شکر وباسئ چې اشرف غني صاحب د افغانستان نه ژوندی ووتو که خدا نه خواسته هغه واقع شوی کوم چې زموږ مخکینی رئیس جمهور ډاکټر سید نجیب الله سره وشوه موږ او تاسې به ټول په ژوندي باندې به ټول مړه وي نو شکر وباسئ چې ژوندی ووتو کابل د بربادۍ نه بد شو زموږ خویندې میندې دومره بېعزته نه شوې وطن وران نه شو هر څه په ځای پاتې شو ګورئ دغه جمهوریت ته سکوت ورکول ما مخکې درته ویلي اول په جمهوریت کې د جمهوریتیانو کار و د ټوپک سالارانو جنګ سالارانو بې د جمهوریت ته نه شرکت اشرف غني صاحب ورکړی نه پاکستان ورکړی نه طالب ورکړی جمهوریت خپل امریکایي دا لوبه وکړه او د جمهوریت یې د منځه ویوړه او دا ملي اردو یې ختمه کړه نو دا نظام چې دا پلاني کړی بستاني کړی او خلک راځي دلته په اشرف غني باندې دغه کوي نیوکې کوي دا بې ځایه دي د امریکایي خوښه وه اوسه مهربانه شی جوړ کړی او شی وران په ختمه خبره زه چې یم ګوره د ټولې دنیا الله په سر باندې خو په دې ټوله دنیا باندې نن سبا چې باچۍ کې په دې ملکونو باندې هغه امریکا ده 130 ملکونو له امریکا پیسې ورکوي 130 ملکونو له ځان پوی کوي او په 130 ملکونو کې افغانستان هم دی دا کومه بده خبره نه ده زه چې د افغانستان واکدار شم زه نه پاکستان سره خبره کوم نه روس سره کوم نه چین سره کوم مستقیم د امریکې سره کوم او زما به دوه مطالبې وي دوه ایجوکیشن تعلیم ښځې نر ټول واني او د اسلام په چوکاټ کې به جوړم انشاءالله داسې دا خبره نه کوم چې خلک د دې بل دغه وانلي صرف موږ له تعلیم پکار دی او موږ له په ګېډه مړېدل پکار دي خلک باید ما ته وایي چې دا خبره ته څنګه یو اډه دي پکار دي دوه دي پکار دي څلور دي پکار دي راشه په افغانستان کې د لا ډېر کوم چې څنګه په قطر کې دي څنګه په دوبۍ کې دي څنګه په سعودي کې دي اوس هسې ملایکو پسې ویلې چې زموږ هوا اشغال ده چې هوا مې اشغال ده پورته چت خو لاندې یو دوه ډېرې درې ډېرې څلور ډېرې والي زما دا ولس په ګېډه موړ کړي ما د ایجوکیشن راکړي ما ته د تعلیم راکړي د دې نه بغیر خو موږ کېږي نه ځکه چې غټ شیطان او غټ زورواکی چې دی د دنیا هغه دغه دی امریکا ده او بله ورځ جنرال موبین صاحب په خوست کې خبره وکړه دا خبره ما ډېره پخوا کړې چې موږ غلامي کوو خدا نه خاصه غلامي نه ده که موږ غلامي کوو ولې د امریکې نه کوو چې کم از کم وطن خو مې په وداني نو خبره دا ده چې مستقیم دغه ټوله لوبه د امریکې ده ادرس هم غلط کړی دی کله پاکستان راونیسي کله طالب راونیسي کله اشرف غني راونیسي ټوله لوبه د امریکې د جمهوریت هغه جوړ کړی او هغه ورته کشور په امریکې پالنه